د حضرت ادریس علیہ السلام پنځه بچی پیدا شو ود سوا یعوق یغوث نصر تا پنځه بچی پیدا شو ډیر نیکانو ډیر صالحانو وسم خلق نیکانو لرازی صالحانو لرازی دا زمانه عالمانو دکه پیغمبر وارث عالمی ادریس علیہ السلام پیغمبر او پیغمبر ته الله وحی کیږي دا بچی دا خپل پلار په منصب باندې ناستو او خلقو ته به دین خوراو خلقو ته به د الله عبادت خودل خلقو ته به د نیکه ترغیب ورکو ډیر خپل عالمانو خشتا او ډیر خشتا خپل صالحانو دیندار خلقو مرکو خامه خاره دی دا پینزه والا بچی دا زمانه تیره دو سر مړه شو چه مړه شو نو چه کمی شاگردان و کمی مریدان پا اغا زمانه که نو اغی و پسی دیر جات خپاو او تم چه و عالم مړ شی نو شاگردان خپای یو نیک سړی یو بزرگ مړ شی دا اغا مریدان خامه خا خپای شاگردان و مریدان انتهایی خپاو یو بل تبه لگیو چه عبادت که اغا مزه نشته جی یه دا استاد سیب خواکه بم کهو جون که اغا مزه نشتا چه بمگو در اخپل پی پیران و سیبان و پده خواکه بم کهو خپاو ور پسه شیطان ولد انسان په شکل داغه وس ولې پریشانه یې استادی مړ نه شو پنځه استادان لاړل مړ شو پنځه پیران او صالحان مړ شو اوس موږ څوک دي موږ ته به دین څوک ښایي او زموږ عبادت کې هغه لذت او مټاس او خوند نشته چې د هغې په مجلس کې به کم مونږه خوند به او کم اثر به واقعي د نیکانو خلکو د مجلس یو خپل اثر شته د علماو د مجلس یو خپل اثر شته اغه خوان نشتا ابلیس ورته ویل دی یو چل د تکم وې زه دلا قصه فهموم نو ابلیس شیطان د ولدا اغه پنځو نیکانو عالمانو په شکل باندې دانچې جوړ کړې بوتانه ولا جوړ کړې اغه زمانه کې دا فوتوان او دا بودا دا تصویرونه جوړول جیزو دا د سلیمان علیه السلام په زمانه کې جیزو قران شریف کې الله تعالی فرمایي چې یجعلون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات بيريان الله دا حضرت سليمان عليه السلام تابع كلو اغيب ولا خشت خشت بلدنگان ومحلات جولو اغيب ولا خشت تصويرون جولو لكوس خلق بده چه كور جول كي سندره پاكي ولا گئي دا غر تصوير پاكي ولا گئي دا زنگل تصوير پاكي ولا گئي دا چينو تصوير پاكي ولا گئي مده دار ابشارون تصويرون جول كي اغه زمانه کې باغوی د انسانانو تصویرونه جوړول د ابراهیم علیه السلام تصویر د بل پیغمبر د بل تصویر دا جایز و زمونږ په امت کې منل شوی دی نو شیطان ولا بوتان جوړ کړل دا غ پنځو علما او دا غ پنځو نیکانو صالحانو وی دا ځان سره کور کې کې دی عبادت کې بم خوندي چې وخت تیرېده وته وی دا سیو کې چې دا راوړی او دا دی جماعت کې کې دی دروازه کې چې دی خوا کې تیرېږي نو برکت په در باندې نازلېږي چې وخت تیرېده ورته وی دی جماعت کې ځان ته مخې ته کې دی د خو ستاسو پیران دي ستاسو استادان دي او د دوی دا بوتان دا تصویرونه چې در سره پراتي په عبادت کې به م خوند وي او شوق به وي هغې ویره دا خو ډېره ښه ده جومات ته یې پر ورو بدن نه کړل نو هغې خلقو د دې پنځو بوتانو عبادت نه دی کړی که دی ورته وی چې د دې بوتانو عبادت وکړې وایي ښه ته په مونږ د الله نه علاوه د غیر الله د خدای نه علاوه د بل چا عبادت کې هغې چېرته منل نو هغه د هغه شاګردان او د هغه هغه مریدان خو یې په دغه مخته کړل کور کې پې وساتل د جومات دروازو کې پې وساتل او جومات ته یې پرا دن نه کړل وی بس دا په جومات کې به د سره په عبادت خانه کې پراتي او بس دې کې عبادت کوی او خوند به یې پکې خو چې هغه خلق مړه شو په خپلو مرګونو باندې او د هغوی بچي پیدا شو د هغوی نصیب پیدا شو نو شیطان ورته وسوسې ورواچولې چې ستاسو پلارانو نیکلو خو به د دې عبادت کو تاسو یې عبادت شروع کړې نو سجدې ورته شروع کړې د هغې چې کوم شاګردانو هغوی ورته سجدې نه وې کړې هغې د برکت دپاره کور کې ساتلي د هغې چې کوم پلارانو او نیکونو او د هغې بزرګانو کوم شاګردانو او مریدانو نو هغې ورته سجدې نه وې کړې هغې ته یې غوښتنې نه وې کړې هغې په جومات کې او په لارو کې او په کورونو کې برکت دپاره ساتلي وو خو چې وروستو بیا کوم خلک پیدا شو نو سی او کلوسې وروستو خلک بس هغې ورته سجدې شروع کړې
چې سجدي شروع کړي بیا وته خدایان وي دا مې خدای دی دا به ما له بچی راکړي دا مې خدای دی دا به ما د بیمارۍ نه جوړوي دا بل مې خدای دی دا به باران وری دا بل مې خدای دی دا به مصیبت ختمې هغې نه د شرک بنیاد جوړ شو ټول خلق دومره حتی خبره ورسېدله چې څومره انسانانو دا ټول په شرک کې مبتلا شو الله په دې میاندس کښې پیغمبران هم ورته راولېږل او خصوصا اخره کښې ورته حضرت نوح علیه السلام راولېږه او نه نیم سوه کاله نوح علیه السلام په دې خلکو محنت وکړه هغوی به څه وې لا تذرن آلهتکم یو بل ته به چې ګورې خپل خدایان پرې نه دی ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوق و یعوق و نصرا دا پنځه خدایان دي ګورې دا پرې نه دی تکړه شی ورته نه نیم سوه کاله د دغې خلکو د نوح علیه السلام مقابله تېره شوه نه نیم سوه کاله ډېر شی دی ګورې لږه خبره نه ده نو چې حضرت نوح علیه السلام پیدا زړه غریب ستړی کړه او دوی بیا هم د دې خپل شرک او د شرکی عبادت نه سم نه شو نو بس بیا د الله په دربار کښې ورته خیره وکړه نوح علیه السلام یې سره د خپلو تابعدارو ملګرو مسلمانانو بچ کړه او دغه مشرکان خدای پاک ټول هلاک کړل دا هلته نه شروع وه د شرک اسرونو ولې ګناه ده دلیل یې راته یو ډېر ښایسته مزېدار وویل نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس کېږي عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي قال رجل یا رسول الله ای ذنب اکبر دا الله رسول کومه ګناه ډېره لویه ده اکبر ډېره لویه لویه گناه کمه یوه ده چې د هغې نه لویه گناه بلنی نبی علیه السلام ورته فرمایي ان تدعو لله ندا وهو خلقك چې الله له شریک وګڼې کم الله چې ستا خالق دی هلکه اوس به یو خبرې له راځو ما سره به ټول په دې خبره کښې یو فوټې ملګرتیا کوې خالق د دې ټولو کایناتو څوک دی شابس بل څوک د دې کایناتو خالق شته نو چې بل نشته نو خالق سره غیر خالق ولې شریکې دې دلیل شو ان تدعو لله ندا خدای له شریک ګورې کم خدای وهو خلق چې ستا خالق دې ته پیدا کړې نو بل نشته خالق نو ولې شریک پیدا کړې خا دا دومره لوی کائنات چې پیدا کړي دي چا پیدا کړي دي نو ما له شوق سره جواب راکړې د عقیدې خبره ده عقیدې خبره ده چا پیدا کړي دي او د اسمان او په دې اسمان کښې دا ستوري او دا سپومې او دا ټول کاڼي بوټي چا پیدا کړي داسې بل څوک کولی شي دا موجوده نور دا چې مونږ ورته ګورو دا څومره دي مونږ ته خو یو معمولي غوندې طبخي هم راښکاري هلکه نور مونږ ته څومره ښکاري شکري عمره طبخي عمره راته ښکاري حالانکه دا څومره دی دا د ځمکې نه دا نور د ځمکې نه دیارلس لاکه چنده غټ دی دې ځمکې سره چې دیارلس لاکه دومره ځمکې ملګرې کې لکه چې دا دوم ایله به نور ته ورسېږي دیارلس لاکه چنده د دې ځمکې نه دا نور غټ دی لرې څومره دی دا نور دا څومره لرې دی دا تاسو ته پته نشته دا نهه کروړه او یا لاکه میله لرې دی نهه کروړه او یا لاکه میله د ځمکې نه لرې دی او دا ساسو سار وختي کښې دا پوټېنۍ غوندې ښي طرف ته دا ستوري نه دا د سویل دا ستوري چې پخوا مشرانو بوته د سویل ستوري وې دا به څومره وي دا به څومره غټ وي دا د نور نه 50,000 چنده غټ دی دا د سویل ستوري چې تا ته مخامخ ښکاري د نور نه 50,000 چنده غټ دی نور ستا د ځمکې نه دیارلس لاکه چنده غټ دی دا ستوري به څومره وي څومره پوټې نه ښکاري دا به څومره لرې د دې له اندازه ولګوه چې دا ستوري به څومره لرې د خدای کائنات به څومره وي الله اکبر د خدای دې نور ته وګوره څومره رڼا کوي کم ځای دی نهه کروړه او یا لاکه میله ستا نه لرې دی دلته څومره ته را رسېږي دلته څومره رڼا کوي هغه د سویل ستوري څومره لرې دی
چی تا اندازه او لگاو چی دا نور نا پنزوس زر چند غط تے او ما تخکاری او معمولی غنده سر را تخکاری یو پوٹی غنده دا ما تا دا سندستر گخکاری نو دا با لری سمرائی نو اندازه او لگاو چی اسمان با سمرائی لری امام غزالی رحمت اللہ علیہ وجیبا کی خبر لکھلی دا دیر لوی سالی تیر شوید امام غزالی ایو دیر ناشنا خبر لکھلی دا اغوی وی تاسو اندازه لگوی چی دا اسمان با سمره لری سمره ستوری دی پکه دا تا تا چی کم پوٹی پوٹی ستوری خکاری دا پوٹی چمکیل ستوری خکاری دیکی یو یو ستوری از مکه نغکتی دیکی دا سی ستوری نشتی چی از مکه ندیر کوٹی یو یو ستوری از مکه نغکتی او دا دمره دیکی دا شمیر نزیاد تی دا اربون و تربون و نمزیاد تی اسمان با سمره لری اللہ سمره بلری بیا دلون بیا اسمان نا دویم بسونا لری دویم نا دریم دریم نا سلورم پینزه پینزه سوکالا مزل حضور پاک یاد کرده امام غزالی دی که بلند خبر پاکی میانس که رحلا در تویم وی که دا طول کائنات دی زمک نا اسمان پوری دا شرشم دا دانون دکی دا طول دا شرشم دا دانون دکی اسمان سمر لره دی حالا که دا با سمر دا شرشم دانی بای شرشم خو پیجه نیکن او بیا پلومبی اسمان نه دویم اسمانه پوره د شلشم دانو نه ډک شي دریم نه سلورم سلورم نه پینزم پینزم نه شپږم شپږم نهوم دا ټول د شلشم د دانو نه ډک شي او یو مرغه راځي یو مرغه او د دې نه یو دانه وړي او دا دانه ته یو کرب کاله پس وړي څونه موده پس یو کرب سل کروړه یو ارب دی او سل اربه یو کرب دی اغه مرغه راځي او دا اغینا یو دانه یو کرب کاله پسوری وی دا دانی با طول ختم شی خدا خیرت زندگی با ختم نشی دا خیرت زندگی سمانا چه کم جنت که پراته دی ام ختم نشی او چه کم مشرکان پا دوزخ که پراته دی دا بم ختم نشی نه نه جگنی بس خیر دنیا دا ختم شوا او یا په جهنم کې او زر کاله بی یو لاک کاله بی یو کروڑ بی یو ارب بی یو کرب بی یا دا غیدو چند بی نه دا خیر زندگی جنت غیتمو یو دوزخ غیتمو نه ختم دوان زه حیران شم دی کافران و مشرکان و تا چس پیرو مفتو که تباشوین دا دنیا دا لگ دولت تا پارا دا لگ مال تا پارا دا دنیا دا معمولی ایشو ایشرت تا پارا کن درفت لاره ظالمانو بیا آغا جهنم ختم دو والا بالکل نده سبق اوه نو زمارون دمر الوی کائنات چه اللہ پیدا کری دا سپومه و دا سطوری و دا سی بلسو پیدا کولی شی وای راتا نا نو چه نشی پیدا کولی آغا کس چه آغا نشی پیدا کولی دا خالق تر ولی شریکه یواز دانا پا دریاب که دا کبانو گورا دا غر غر میان پا کیو گورا یو صحابی فرمائی وی نبی علیہ السلام یو جہاد لو لے گلو پیندل لسوا کمو بیش صحابے کرام روایت کے لگ پا ذکر دا عادت کے لگ اختلاف شتا اوگی شو دمرا اوگی شو چی مون بدونو پانے خوالے چی کم مشرو اگا اڈرو کوئی اوخان علالوے دروازی بم دری اوخان علالو پاگی بم گزارا کے دا دری اوخان اخیرہ کیو کس پا کیوئی چی دا اوخان منطول علال کو وطن تا و پسر اسو پریشان شو وی دریاب راتی او کب رو گردو چه کبی سنگ رو گردو من پتورو او راتینگم کو اکب سونو ادوم را کبو چه من پینزل لسرازی پا یورو که تل لسمرازی پینزل لسرازی من طولو داغی نخوراکو کو دوم را کب او بیا آغا کب نا چه من خوراکو کو نو آغا بیا تی سقو خطی من نبی علیہ السلام لمدینه منو وری تم رولا او سم را کبو وی دم را غطو چی دا غیب دو لشی منگو درولی لخکر چی کم مشرو دو لشی او درولی نو چی پا لخکر که کم اوگد اوخو او اوگد سالیو اغیب پا اوخ کینو اولاند تیتیر کساری و سرون جنگی دو دا سی کب سو پیدا کونی شی واللہ که دا دیگو تی دا بند امرا که پوٹی پیپل سری اپوپل وطوی کسا وطوی کوپل وطوی که دا سم سو پیدا کی تا پلاشتک بجوڑ که خواه غشی بنی کم چی اللہ جوڑ کرده ده اچھا پیدا کری دی اللہ نو تو مخلوق خالق سر شرک بے وقفا اقل دی نشتا بوتانو سجدے کے ننستا صرف و صرف پا اندستان غندے دی اندوانو پا کلی کے مفتی مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ لکلی دی دری دیر شو کروڑو بوتانو عبادت کی گی
دا خپل زمانه یادې 33 کروڑ دری دیر شو کروڑ او بوتانو عبادت کیږي هر چا ځان له بوت پیدا کړي چا په کور کې خاو دي چا په مندر کې خاو دي چا په سړک درولې دي چا په دروازه درولې دي چا په هره کوټه کې ځان نه لیو یو درولې دي چا د تانبې جوړ کړې چا د پیتلو جوړ کړې چا د لرګي جوړ کړې چا د اوسپنې جوړ کړې چا د کاغذ جوړ کړې او چې څوک مندر دغې د سرو د سپینو جوړ کړې او بیا د بوتانو شکلونه څنګه لري د قمقلو د بوتانو شکلونه دا چې چا د پیشو په شکل جوړ کړې دي چا د سپی په شکل جوړ کړې دي چا د مری په شکل جوړ کړې دي چا د خزه په شکل جوړ کړې دي چا د گوتم بت په شکل جوړ کړې دي او هغه ترام رام کوي دا هغه نه غوښتنه کوي دا الله فضل دی مونږ او تاسو هغه ذات ته به دا تندی لګي چې کم د دې تندی خالق او مالک دی ټول وایي الحمدلله هغه ذات نه به غواړي چې کم د دې خالق او مالک دی او هغه ذات ته به په دې ځمکه پریوزم چې کم دا تندی پیدا کړی دی مخلوق ته به نه پریوزم انشاءالله دا به مقیدې دومره لوی قادر مطلق لا یو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي او قرآن شریف کې الله تعالی مثال ورکوي دا د قرآن مثال هم دی د حضور پاکم اے وستا یو مرایې دی مرایې او که دا مرایې ته وته د یو کار وستا مرایې دی دې اغشتې تا د پیسې په تا ورکړي دي او دې لګیا دي د بل چا خدمت کوي نو ته به دا مرایې به ستا خوښې ته به وایې چې بېخ وله وباسه یا خوار چې پیسې دله ما درکړي دي اغشتې مې ډوډۍ زه درکوم جامه زه درکوم کور کې ما سره اوسېږي بجلي د باندې زما خرچ کېږي او ظالمه ما پرېږدې او د بل چا ته لګې خدمتونه کې دا مرایې به څوک خوښ کړي چېرې به هم خوښ نه کړي نو الله پیدا کړي جامه الله درکړي ډوډۍ الله درکړي جون خدای درکړه سترګې خدای درکړه دماغ خدای درکړل پوزه خدای درکړه بچي خدای درکړه نو بل ته صرف کته کې نو خدای به خفه کېږي او که الله به نه خفه کېږي نو د ډېر لوی قدرت او طاقت خاوند او تاسو ته خو د حضرت سلیمان علیه السلام واقع یاد ده الله ته وایي څومره د لوی طاقت خاوند بادشاہ دی او پیغمبر دی الله ته وی الله ما ته حکم وکړه ستا دی مخلوق له ډوډۍ ورکوم هغه زمانه کې مخلوق دومره نو لکه دا اوس چې څومره دی ما د علامه ابغالي رحمت الله علیه نه اوهېدلي نو یاره ما ته وی دومره به لکه زمونږ د یو کلي خلک چې یا د یو ذلې او تاثیر خلک چې ډېر لږ خلک هغه وی د نوح علیه السلام زمانه کې هم دغه چې کوم ځای کې عراق کې خلک غرق شو وی دقه او زیاتي نو ابغاني صاحب له خو خدای واجب علم ورکړ لک خلق نو آغا سلیمان علیہ السلام اخو لک خلقو لکه دې زمانہ کې څوک چاله دغه ورکی دا د جنگ باندې ډوړې ورکی یو کلی له ورکی دوله ورکی درې ولم ورکی چې مالداری ورکو نو سلیمان علیہ السلام کې زه خدا ورکو لې زکه شم چې زما خو پیریان دی او دیوان دی ټول زما په قابو کې دي اوس به تا ډر وکم او او ارسب برابر کی الله وی نشي ورکول الله یو میاش خو به ورکم میاش ته ورکول شي کال نه میاش نشي ورکول یو ورځ باور کوم ورځ هم نشي ورکول الله یو وخت خو عادت راکا په خدر مې کړو دا الله په حکم دې ځای انتخاب وکړو او ټول پیریانو ته انسانانو ته شبه کار کاروندې کوي او پښتانه پیریانو ته غزنې سره یو سات سره پیریانو دیوان لګیالي قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي ومن الجن بي يعمل بين يديه باذن ربه پیریانو به سره کار کاو خدمت پہ و سرا کاؤ بعد تابعو لگیا دے گیا گانے و کرلے شوے میوے و کرلے شوے دزنگلونو نا میوے را گنڈے شوے گیا گانے را گنڈے شوے فتلون را گنڈ شوے دنیا سی دنو کرلے شو او دا دریاب غار و تعلو خولو دا غزے پدے خر چے دریاب دا کبان بمخری و خلق بمخری او دا پاسا پی اوریاز گرد چے دا خوراک بانے نور نی لگی پدے سی دنو سخان شی او یخ یخ ہوا پی لگی قرآن شریف کے اللہ وی وزی سلیمان الریح غدو و ها شهر و رواح و ها شهر حوی تابی دا چی دا سی در دیریو لگی دل دکا دا غرون پشانتے دا میوو و دا گیاگان و دا غلو ار قسما و سلیمان علیہ السلام مزید راسی دا طول قطع اعلانو کم چرا شے دا سون مرغی بوی چی دا باو خوری څومره کبان وای خو که یو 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 شل منه مې ته دریاب ته وروغورد او ټول کبان به اخلاص نه کي او ټول انسانان پې لګې که نه چې په لکلونو کې اخلاص نه کي لیکن وروڼو د الله د پوهې په شان پوهه د بل چا شته نشته پوهه د خدای ده که خو ظاهر ته ګوري که نه الله خو هر دی ته ګوري چې دا الله عرصه تیار شو وی الله مېلمستیا شروع کوم چا نه شروع کوم الله وی د دریاب دا میان بخي دا مخکې کړه
مطلب پیدا و چرا تب اللہ حکمو کی جدے پیریانو تو آیا چیز دورو غرزائی لگون دے تکا تابعی ہو ویدا سوکا سنگا حکم اللہ ویدا دریاب دے کبانو تا حکمو کا چٹو اللہ شو زمان ملمانے ہے اعلان وتوکا فاواز بده طول تورسم لك ابراهيم عليه السلام كده حاجة وازو او الله قد قد تورسو فاواز بده رسم طول بدل سراشي ما هو ليرا خلا كي وازو كي اي كمانو تاسو نند سليمان ده الله پیغمبرم او زما تاسو طول ملمانه يرازه و كده وازو كي يو كبتا شطور آغي و جسين پا شطور آغي او خسر بار روستو او جامع قلو قلع او اذا جامع یو طرف داری دیریو زکی کی خودو بل طرف دی بل زکی کی خودو ارسی را میانس کرا گیر کل او چه قپی ورک طولی تیر کلد یو نولی سر الواق سر ارسو وال ارس خطر سلیمان علیہ السلام حیران شو کب توی دا خودی سپیرو ارسو کو تخلاص کلد دی نور خلکو سر بسکو تو دنیا انسانان میرا گوختی دی لیکن اوڑای لخلا پینڈا تیارا دا ازا من پختانا تا دی پینڈا تیار پینڈ سر سوکم دی خلقو سر بسوکم ارس خو تاو خوالد کب و تاوی میلمت سوک دا خبر کئی ازا چه پیزه نو میلمت آسو شرمول کئی میلمت دا کوربا سر دا لو بی کئی ارس ری گوال کب و تاوی اے سلیمان ابن داود نار دی پری خو دو ما شاء الله کلا ملے کے باب پلارا پسد ان سے جو نا دیو والا نار دے پری خواہ دا ما ویدا کے تانن سمرا راکلا دا مال روزانا خودے دون والا راکی نوی تا تا اس پارا لما تا تے واقشتم نیم میں مقلو نیم اوگی پاتے شم اس وائد اللہ دا قدرت پشان قدرت دا بل چاستا نیشتا نا دا خودے طاقت وہ شو گرے دے دی مرغانو تاو گو رہے دی زمریانو تاو گو رہے زمری دا خود ایسونو مضبوط طاقت ور کرے غٹ غٹ غویان را پر دی غٹ غٹ غویان یو لط سر یو غوی بل طرف تاو گو رہے اتی تاو گو رہا خود ایسونو مضبوط وجود ور کرے دی اوخ تاو گو رہا خود ایسونو کم شکل ور کرے دی سو پاوا الو دی پاوا پاوا روان دی مرغان دی سو پز مکا کی دن نا پس مسو کے او پسولو کے پراتے دی تو چاگا جون دے او سو پا دریاب کے دن نپراتے دی او سو پا ہوا کی دی چاہ سو پا دوخ پو گردی قرآن شریف کے اللہ فرمائی سو پا سلورو گردی سو پا شپگو گردی سو پا تو گردی تو وزر زن دے پوتاو گردی سمر لی رکھ بھی ہے دی تو چاہ دو وزر دی چاہ سلور وزر دی پا غید پاس پا مند دی چاہ لخدا یو خوراک مقرر کردی چاہ لخدا بل خوراک مقرر کردی سو متیازے کئی و سو نکئی شاتو مچه دا نمتیازی کئی نغل کئی علاکہ تاسو بوائی چی علاکہ دا خدا شاتو غل ندی سر پختانوی کنا وی دا غل دا شاتو مچه دا غل شاتو دا غل ندی دا سی زمون دا خلکو خبری دی دا اولتے کئی تا چی کم خوراکو کی دا اولتے کئی دا شات داری اولتے دا شاتو مچه ورکوٹے دا سماتے کئی نلوے کئی بعض حیوانات تی دا ابوشی بخوری متیازی نشتا بعض حیوانات تی خوراک بکی لیو دسماتی نشتا چالا با دواری سوک با گی چی دا غیر نم بچی پیدا کی گی او سوک با دا سی بچی روڑی رشتیو آئے دم رلوی قدرت طاقت دا بلچاشتا نشتا دا تریب تالی اغزات سرا و هو خلقا کا تی پیدا کلے او بیا چی انسان پیدا کلے او سنگ کل شکلی منگ لرا کلے لقد خلقنا الانسانا فی احسن تقویم خشتا شکلی مونگ را کرے پہ طولو شکلنو کے دا انسان نا کل شکل دا بلچانشتا دا دیر کل شکل دا انسان مزے دار استرگی دا لدرک پوزے دا لدرک او بچ اس کے استرگو باندے بہتا گورے پہ دا استرگی دا پسٹ کے بیا بدے وسر سکور او کدا خلے دا شاتا بیا بدے وسر سکور او کدا گوگونا دا پدا خیر تکیو دیا سر بدے سکور چاہ سارے دے خبرے کولی ضرب دے لمنو چاہتا ہو لے کہ خبرے ہو رہا او کدا گو گولے پدا سر کیو چاہ سارے دے خبرے کولی ضرب دے ٹوپے و پٹکے و تکوزاو دا خدا نظام تھا او اس پہ میرے پورتا دی دکا معمولی گوندے چرتا قانا منا تے بیگی نرمال براوالی زان لبے بے پاکے کی کنا کدا شاہتا بے سب دے و سرکو دا خپے دے لان دی دی خما دے دار پہ گردے کدا دے سر کے بے اسا لرگولی بگردے دے سمرخ کل شکل
الله انسان لورکم لالی دی پخول رازی لیو دسمات دی لان دی روان دی لالی اروخ رازی که لیو دسمات اروخ رازی بیا با دیو سر سکول لالو پشان دی دسترگو دو بو پشان دی که لیو دسمات اروخ رازی بیا با دیو سر سکول دلویو دسمات دی که دی پورت و بیا با دیو سر سکول او دا پخیر تکی دا سخا بوی والا هوا دا فدا دا بند نوی و دا اروخ چالی وی قسم دی که کور کم چاچا سر جون تیر کلی وی او سم لخکول پوٹی نه جبه در خدای در کلی دا او سم را تیز آواز تی خیجی سطک او سانسدان تی روالی اون دون تیز آواز نکی لکه جبه چه کئی اصلاح حیران شی جبه غاخون سر لویا دا غرم نوی معمولی معمولی لگی سم لخکول خبر تروزی او چیز خبری که الیف او بی او جیم دازه چه خبری کن سم را پتیزه جبه روانه دا کل غاخ لذی کل تالو لذی کل شندو لذی او هوا و پسیشات نر روانه دا اشتیو وای قرآن که اللہ وی وفی انفسکم افلا تبصرون وفی انفسکم افلا تبصرون اے انسانا زان تو گوره لگونده کنا نظر دی ولی نلگی ما که معلومینو زان تو گوره زما قدرت که معلومینو دی زان تو گوره دی سترگو تا دی گوره دی غوگونو تا دی گوره والله چی او سترگا دی خراب شی پلا کورو پی پی لگی اخواق سی دلن پیدا کیگی دا بشریان دا پارا ما پا خپلا محنتو کم ما پی ذلو لگ زیاد خب پکیگی در پارا ما اسلام آباد یو ڈاکٹر تب ٹیلیفونو ما واتا دا تبی میں در چندہ گنڈوم پر یاران و دوستانو در لگردم چندہ دا لگنڈوم خوک چر تا خدای پاک دا سے سجد انتظام پیدا کا چی تالا چا تستر گو لگی او نظر دی پیو لگی پنڈے اسلام آباد کے چارا تا پی خور کے پا جو اسپتال خولیو وی علتا کی در بار ملک نستر گی رازیو چی در چاستر گی رندی وی نور لیک دی دی مولا غریب ہو لے گا اگا کمپلیکس اسپتال تا محلال شا کی گی او دستر گا در تا لگی او ستا یا وستر گم جوڑی گی میں ذرا لچر غوارم چندہ در لکو مخجستا نظر ہو لگی علتا چی لانو آگی و تو جی شاعت نظر نشتا شاعت نظر نشتا لما پورا محنت کرے شاعت نظر نشتا نو اللہ چی مال و تعلقم نظر دنم یو دل تا پوسر مخامخ ناستے او سب بیدا مال خفشی میں بشو جان استا پدر سرمان دے اے سرمانم نشت شکر دے حضور پاک ناتو نویم دنبی رسام سی پتو ناتو خدا پاک رالا انتظام برابر کرے یو ارمان میں پڑکے دے میں غصر دے وی اغدا دے چی دا تور رنگ بسنگ و سپین بسنگ گئی واقعی تالوی ارمان دے جگو رے نو دا کشتخ کل نظر چی پداستر گو لیکن ثوابیم گوری ریر دیر دیر مایوس کی گی نا نبی علیہ السلام فرمائی جو چانا ماستر گی واقشتے او دا پی صبرو کو او دیستر گو پی واسکی بولد جنت ورکم حضور پاک نبی اللہ ننقل کئی ثوابی زیاد تے خود دا گوری نظر سمرا لوی نعمل خبری چی دا چا گو کونی نو دلتا با لاس ور کی دی او گورا مہا مک چی خبری اور جبا دا چا لکنتی گردی چی دا سی بسیقنی چی دا ما جبا بکارو کی لاسونه که دا چا شل شی اخو سونه گران کار دی خبی که دا شل شوی سونه گران کار دی زمارونو کن کن دا خدای نعمت وفی انفوس کن افلا تبصرون انسان پا دی وجود کی او نظام دی اغی نظام تا زمون دا ڈاکتران غالباً دخو پا دا غصیدونو نپویگم و دا خپل ناقص پوی پا بنیاد بیم چه ممکن دا چه دا غا نظام تدوی دا دا غا نظام وی سو تا وی دا دی پتو دا پتو نظام دا سشه دی دا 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 انسان دا وجود که پتی دی او دا نره نره پتی دی دا سترگی دا سسر نوال تر دا خپو پوری اغا نظام دا یو نظام دی دا دی نظام سکار دی دا چه تابا انسوک نکارو لگی که نه نظر دا تا پتو لگی چه پا مطلع نکارو لگولا نروس سشتم نیرو سرجن نا نیرو ڈاکتران دیر دی غالباً یا چه خپدی پا کانی کی خودنو پتر تا لگی چه دا کانی دی ستن باندی ری سوکوالا قطع پتر لگی چه دا ستن دا که پستر گولون دا میو تا پتر لگی بچه جان دا سی دا کنن که خپتا با این سوک نکارو لگی تا پیگی چه دا نکارا دا او یادی بسلا سوک پستن باندی غس کی پتر تا لگی چه دا ستن دا که سوک پا لاس او لگی پتر لگی چه دا تلی ری التاو لگی دا دا پا شاک متر باندی یا صدقو کی وق باندی کی نظر دا تا پتو لگی تا پا سپتے لگی لون تا سپتے لگی بینا تا سپتے لگی پا اڈو کی دار دے پا غاخ زر دا تا پتاو لگی چی دا کم غاخ ہوگی گی ما تا غاخ کاری نو پتا راتاو لگی دا اغا نظام دے جی اغا دا پتو نظام دے یا مثلا یو سلے دے اغا دا اغا پا گردہ دار شو پورا نو تا پتے لگی پا گردہ دار دے
متیادی ورالے ضرورت پتہ لگی چھ مسانہ ڈا کدے شاہ بدر خالی کوا یا یو سڑی دے اگتا مثلا سترگا کسو دل راگے ضرورت پتہ لگی پسترگا دلش دا نظام چھ دے دا دا اعصاب دی لدے نری نری رگون خوارے شوی دی پدے سرمن کے خوارے دی دی اڈو کو سر ٹچ دی پدے گردو کے اردے ترسی دلی دی او جستا پا وجود تی پا کم دے تکلیف راشنو دے واغو تا فورا نتلا رسی دمرا تیز نظام دے چستا دا دنیا دا کمپیوٹر نم دے نظام تیز دے یو دا ڈاکٹر صاحب نمی اوری دلی کہ یو کتاب کے میں قطری اسرا نیر دی اگوے یو ڈاکٹر صاحب نمی غالبا نوری دلی وی دا دومره نری تار دی کنه او د انسان په وجود کې خور شوی دی وی کدا تار دی د انسان د دې وجود نه راوست دا تار او د دې ټول ځمکه نه د 12 کروڑه کرته تاو کنه به ختم نشي دا د خدای نظام وفي انفسكم فلا تبصرون نو دومره د لوی قدرت مالک سره به تاسو مخلوق شریکوم نه ان تجعل الله ندا نویلوی گناہ دا چھے خدای لشریک پیدا کی وہاں خلقا کا حالانکہ اللہ ستا خالق تے نوچستا خالق تے او دانور مخلوقات تے نو مخلوق خالق سر شنگ شرکے اللہ قرآن شریف کے فرمائے افمن یخلق کم اللہ یخلق ایگی لکی مگنہ خدای پار من سونا قم قلیو من انسان من حیث الانسان یادو من شکر دی مسلمانان یو تولو اے الحمدللہ انسان سمر قم قل دی اللہ گی لکی سوئی افمن یخلق کمن لا یخلق اغا ذات چی دا دے طول کائنات و خالق دے بوتانو پشانتے دے چی تاسو آغا والا شریکان جوڑا دے وی دا زمک چا پیدا کردے دا ما نوچی چانا دا پیدا کردے والا شریکا دے وی دا اسمان چا پیدا کردے دے ما نوچی چانا دے پیدا کردے آغا والا شریکا دے وی تا چا پیدا کردی وی ما پیدا کردی اللہ وی او دا تیارا و دا ظلمات او دا رناغان چا پیدا کردی اللہ دا بل بہت سر شریک ہے تا ریل بے جرم و گناہ پا مکہ مکرمہ کی شرک سنگ را گئی مکہ مکرمہ کی اسماعیل علیہ السلام چکلا وفات شو اگی خوب بیت اللہ نا تاویدن چکلا خوب بیت اللہ نا کم خلق لگو ناغی وچی خو بیت اللہ میں یو کانی دراشا مومم نا لیو کانی پیدا کو کر نو کانی زان لا والو والو قتل وغا کانو تا بے سجدے کول او پا مکم کرمہ کی یو کافر تے شویرے یو روی کافر عمر ابن لحی آغا با نسے بیماریو لگی دا جی بیماری پیو لگی دلا نو چاواتو چی شام کیو چینا دا پا غیبولا میں جوڑ بشی نو دا مکی مکرمی نا شام تلا نوالتے پارا چیناو لمبل یا جوڑ شو یا جوڑنا ہو پا شام کے خلقو دے یعبوت عبادت کا وغیتے ہو بلوے دوے چی دا سشیر چی دا تاسو عبادت کوے وی دا خود من خدا دے کنا ہو بل وی مالی او نرا کوے دوے چی راشی او ناشنا تحفہ دے لکا خلق چی یو غطا مطن تلاش دیدان تلیو ناشنا تحفہ اولی اگر جوڑ بکو دے لکنا یعبوتی والا جوڑ کا ہو بل نمکی مکرمی تیرا اولا خلقو تا ویچ دا خو تا دی عبادت پکار دے ناغی سیبا پا بیت اللہ کے دن نکی خو نو رستنورم زیادے دل نو لات و منات و عزا دا خدایانے کی خو دل دا غی عبادتو نشوروش نو چی دا خلق گمراہی تا اولا سیدل نو اللہ دا دوارو جہان و مبارک سردار ورطا رو لے گا صرف او صرف دا شرک دا رد دا پارا حضور پاک پا مکم و کرنمک دا سمرا سخت برداشت کردی دی نور سا سیاسی اختلافات نو گوری تست دخما قصہ کردی دا ابو جہل او سرداران دا غلا دا پیغمبر رسام ترلا ابو طالب لا او مذاکرات او سر او کل پیداروار دی رو غوالا او دا خلی پساد جوشو من سرا او فتنہ جوڑا شو قور پا قور دشمنی دی جوڑا کو اگوی دا خلی خوشو مذاکرات بو کو جوڑا بوشی کہ راوی غختل وی اغی و توی وی کدی خد اغوالی من ولا ورکو سوچ اغوالی خاندان دی خشتا دی اخیار دی قابل دی من پی فخر کو چی بلے ورکو مال غوالی ورکو او که مشری غوالی غم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اب فیشو بس دی ویرو آرہ وی قوم سر نور جگل مالا دا قوم مقابل گرانا دا جوڑا و سر اوکا کنا اتی روان چو سترگو کیو خکی روانی شو او توی کاکا وی خیر دیتا نخپا کن کتا دا قوم نو مجبوره نو پروانی شتا
وی زما دې دا الله قزات قسمی زخط راغلم دنیا تا زما دې راغلم جګړه می په دولت تا وسره حکومت تا په سلطنت او په ریاست نه قسم دې کری یو لاس کې راته نور کی دی نور او دې بل کې راته سپومه کی دی خو چې دا کم دا الله د توحید او دا به پرې نه دم راغلی چې سپارم دا شرک دې ګناه ده تا دی که دا بوتان عبادت که دا گناه که دا شرک که کپر ده دینه آلو گره دا حضور پاک مقصد دارات لو سو دقا دا شرک رات مدینه منووره تلال ام دا دی مشرکان و سر جهادونا کسا دا پیغمبر تا نقش قدم تل غواره نو حضور پاک دا شرک دارت دا پار دا غلی ده مقابله دا شرک کلی دا مقابله دا کفر کلی دا اگه دا مانا که جسوم را ندی ندی خلق ورسلو تل مشرکانو كما مدينة منور كي يهوديان ومشركان قالت اليهود عزير ابن الله عزير عليه السلام تبعد خدای زبیبی فإيسايان أغيبا شرك وقالت النسوارة مسيح ابن الله فإيسا عليه السلام دا خدای زبیب أو كمجوسان أغيبا أور تسجده كولي لذيذ رد فارا خدای پاک لدوار جهان مبارك سردار روليگو أو ألا الله پاک دا دنیا نوليگو في پخبل مقصد كي كامياب كو دا كفر و دا شرك خاتمي را وستان او مکه مکرمه کې فتح شو د بیت الله نه ګیر چا پیره درې سوه شپېته بوتان پراتو څومره بوتان او په بیت الله کې دننه بوتانو د ابراهیم علیه السلام بوتي جوړ کړو او د اسماعیل علیه السلام او په لاس کې د جوارې غشي ولې ورکړو چې دا جواري د دوی شی دی نبی علیه السلام یو چې دا ارتې راوباسه نو اله بیت الله ته ننوځم نو هغه بوتان یې تېره وویستل او په ډکې به یو یو بوت واو او ټوټې ټوټې به پرېوتېده او دا بیوی وی قل جاء الحق وزهق الباطل قل جاء الحق وزهق الباطل حق راغی چې د توحید والا دین دی دا الله دا یوما الولا دین وزهق الباطل کفر و شرک لن ختم شو ان الباطل کان زهوقا او دا شرک و کفر خدای ختمی زما ورونو په ټولو کې خطرناک او غټه ګناه څه شی شو شرک او درې قسمې دي ګورئ یو قسم ادا دی چې په ذات کې د خدای شریک وګڼي یو قسم ادا دی دوه خدایان قرآن کې الله وایي لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا هلکه په کور کې دوه مشران کیدی شي نه په دې ځمکه آسمانونو کې دوه خدایان وي هر څه به تبه و یو خدای به وي دا نور تا ټول عمر دی مشرق نه راوخیجو بس ته که نه اوسې ماته پرېږده که نه دې بل طرف نه راخیجو بل به وی تا خو هغه یو له زامن ورکې بس ته که نه زه ولس لور ورکوم نه نه بل به یو له زوی ورکوم لوی تصادم به راغلی نو یو دا دی چې دوه خدایان یو دا شو دویم څه دی د الله په شان خشته صفات بنده له ثابتول دې ته شرک فی الصفات وایي الله له چې کوم علم دی داسې علم د بل چا شته جواب راکړي نشته الله هر وخت په هر ځای کې موجود دی الله په خپل اختیار هر وخت په هر ځای کې موجود دی الله په هر وخت کې د هر څه نه په هر ځای کې خبردار دی الله هر وخت کې هر څه اوري الله هر وخت کې هر څه ویني الله هر وخت کې په هر څه باندې خبردار دی دا صفتونو کې کدی یو صفت هم د الله نه مناسب بل چاله ورکړه څه ورته ویل کېږي شرک شرک فی صفات او بل شرک فی الافعال دی په کارونو کې هڅه معنا هغه کارونه هغه سیدونه چې زموږ د اسبابو نه بالاتر دي هلکه یې څه لازمه نه ده چې سبب استعمال کړو خامخا دی هغه وشي لکه زه مثال درکم جوړېدل جوړېدل د مرض جوړېدل دا زموږ د ظاهري اسبابو نه بالاتر دي بعضې وخت سړی علاج وکړي جوړ شي او کله علاج وکړي جوړ نه شي معلومېږي دا چې دا جوړېدل دا د دې ډاکټر کار نه دی او نه دارو کار دی دا د چا کار دی الله کار دی او که یو سړی وي چې ډاکټر جوړ کړو شرک یې وکړو شرک ډاکټر جوړول نشي کول دا به وې چې دا ډاکټر په وجه الله جوړ کړو که ته وې د دارو جوړ کړو نو غلط دی وې دارو جوړول نشي کولې دا به څه وې چې په دې دارو کې د جوړول اثر چا پیدا کړو هلکه پلان کې ملا صاحب په دم واچو دا به نه وې چې د دم جوړ کړو دا به نه وې چې د ملا جوړ کړو دا به وې چې د ملا په خوله کې اثر یا په دې دم کې د جوړول اثر چا پیدا کړو الله پیدا دا به وې یا مثلا دعا وته چا وکړله او د هغې په وجه جوړ شو دا به نه وې چې دوا جوړ کړو دا به نه وې چې دوا کوونکي جوړ کړو څه به چې چا جوړ کړو قرآن شریف کې الله فرمایي وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ
الله وی چه تکلیف در باندې ما را وستو دا تکلیف زمانه ما سبب بل سوک نشی ختموله الگه ختموله شی و این یورد که بخیر فلا راد لفضله الله وی چه ذرت خیر رسول غالم دا خدای خیر سود بندولی نشی عبدالرحمن بابا دوری سن عبدالرحمن بابا وی کنا وی چه سنگه ده لکا وی که الله در سر مل نبی رحمانه که الله در سر مل نبی رحمانه که لخکر در سر بی یک تن ہے نو اللہ کا دل اخر بچ کی نو چه اللہ دل جن در کا اللہ دل عزت در کا اللہ در امن در کا نو ندی ٹوپک وجلی شی ندی دشمن وجلی شی ندی پیسہ وجلی شی او ندی دا غرد سر لاند کا ندی غو وجلی شی او چه اللہ در لا مرگ را ولی نو نبا ٹوپکی نبا تبائی نبا دشمنی نبا گولیوی نبا اکسیڈنٹی نبا اوری نبا سیلابی دش پی بودیو پا خوش ورن سو باسی جن دا عمر دا چا پلاس کی شو عزت او ذلت دا چا پلاس کی کائنات سوک چلائی اللہ چلائی بچی سوک ور کئی دا بنوی چی پلان کی بچی راکو بچی با خدای ور کئی دا بنوی چی پلان کی جوڑ کرو بعضی خلق دی زیارتون لپا دیتا مزی تاقیدم گره درستا و ساتے زیارت نہ پدیتا مندی چی آغا زیارت با زمان بعد و باسی بعد دی پوجود کی جوڑائی بنی آغا زیارت جو بچی را کئی خطرناک آتی دن پتن بدا نوائی داغا زیارت چی کم وقت جم دیو دب بچی را چانا گوختل نب سوچو کئی کنا بچی را چانا گوختل داغا زیارت چی کم دا اللہ ولی دے او نیک انسان دے دی چی با بیمار شو چاہتا بے چی ما جوڑ کا نو تا غال لاتا ولی نوے دغه نیک سلی ولی د خدای چې بچی نه کېدل چا ته به درخواست کو چې ما له بچی راکا الله تا نو د خدای ته نه کې دا به بالکل نه وي قطعاً به نه وي د مشرکانو عقیده و د بوتانو متعلق هغوی به څه وي ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا موږ د دې بوتانو عبادت دې لکو چې دا خدای ته نږدې کړي نو چې هغه لپاره سپیره عبادت کوي چې خدای ته مې نږدې کړي نو ډایرکت د خدای پاک عبادت ولې نه کوي زمارونو انسان نبا فیدا اخلو عالم لبزوب دوارا توکا بزرگ لبزوب دوارا توکا دم بے استعمالو علاج بکو زیارتونو لبمزوب زیارتونو لتل منع نید پا شریعت کے نیکان صالحان بزرگان اغیل بطولو لبزوب خو کم سی دونا چه دا مرس سر تعلق لری بچی پور کول عزت ور کول زلت ور کول باران ور اول دے سی زنو کی دے ٹولو کی با من سوال دا چاہ نکو بیا اللہ نبا بندنا من سوال نکو اللہ نبا او کمان دا خدای پاک چی کم کارو نکو دا دا بندل ثابتو چی بندم دا سی کولی شی زیور کولی شی انسان جوڑو لی شی دے تا شرک ہوئی بیا او شرک خطرناک گناہ دا زمارو نو اللہ دن دا شرک نو ساتی نو لگو یہ بٹے احتیاط کرے شیطان من پس شاعتا لگے دلے دے دیر خطرناک طریقہ او پھر معمولی معلی بولی شبہو من بربادائی دیکھ صفا دا اللہ تعالیٰ دا قرآن شریف آیتو نے دی او صفا دا پیغمبر علیہ السلام مضبوط حدیث تی پکے نو معمولی شکونا و شبہے و شیرونا و معمولی غندے دا سے دا باز گمراہ خلق و خبرے دا برباد و تبانے کی او بیا زبیر قبل سے زیارے گا دا زن قدن پا وقت شیطان ہمیں تبانے کی اصلا چی اگر آتا دا سے بازی سی دونا او خیر و خیر دا سے کوا دا برسوی سے تبانے کا دا سے کوا او دا سے اکما او فوراں تبانے شم شرکو نتا نخلیل اندہ شرک نساتی لگبا شرک ستا ہوئی پوی خوشوے پہ کنا اللہ لا شرک کانل دریو زینو کے پا ذات کے چوئے دو خدایان دی دا نشتا یاو دے پا صفاتو کے کہ دا اللہ کم خشتخ کلی صفتو ندی دا با بندل نسابتا ہو او بل پا کارونو کے چھے اللہ کم کارونو کئی من بدانو ہو چھے دا بندہ کئی بندہ صرف قصب کئی خالق رب العالمین دے او بندہ چھے کم قصب کئی پا دے لاسونو پوکی دا طاقت والا چا پیدا کرے دے نام اللہ پیدا کرے دے نو رب العالمین دے منگا دا ہر قسم کفریاتو شرکیاتو نے پا امن کیوں ساتھی ہیں